آباد خار کې اديري ته ودرېدم آباد خار کې اديري ته ودرېدم زه یو ورځ آینه ته وا ډېر ښه او یو شیبا دستا ډولۍ ته زو لاړو بیا زه خپلې جنازې وا سلامونه ملګرو ستړي مشي زه جاوید شاه درمان را سره تر څنګه غزل ممن ناشته ګنداو ته راغلی ممند ته څه شعرونه واورئ د غزل ممند نه نوي شعرونه ریکارډ کوو تاسو ټولو ته دې ډالۍ نرمان صاحب شعرونه دي چې ارشاد زه د وطن قصه له ډېره درده نه کوم یاران دې دا بدګماني نه کړي چې ستړی شوم او شعر دی چې خود غرضی وکړي زما دا کرامات منه نه اجدها شوم نه د چا مری ته پړی شوم خود غرضی وکړي زما دا کرامات منه نه اجدها شوم نه د چا مری ته پړی شوم او ما په هر څه کې انتحال خپل مزاج زده کړه غزل زه د مینې بوټی نه شوم زړی شوم زما وجود نه و زما به حصار هم نه و زه داسې ومه چې هیڅوک مې په کار هم نه و او شعر دی چې خالقه خدایه د دنیا فلم مې هم وکته خو د ستاینې وړ د یو اداکار هم نه و خالقه خدایه د دنیا فلم مې هم وکته خو د ستاینې وړ د یو اداکار هم نه و زه د پښتون په مرګ تر خپله مرګه ورغلم عجبه دا و چې د چا به فشار هم نه و او شعر دی چې غربت مې دومره چې اعضا مې د وجود خرڅول غربت مې دومره چې اعضا مې د وجود خرڅول نصیب مې داسې چې به څوک خریدار هم نه و او زرینده له درده آه وکړي نغمې راوځي غرونه چې ښکلو پسې وجاړي چینی راوځي او شعر دی چې ما ټوقه وکړه چې دا خاوره پښتنه لکه مور اوس چې قدم اخلم له ځمکې نه شودي راوځي ما ټوقه وکړه چې دا خاوره پښتنه لکه مور اوس چې قدم اخلم له ځمکې نه شودي راوځي او له بوسې وروسته دي ونهنیومه ولوېدمه سړی غورځېږي چې تازه د مېکه دي راوځي دا بیا ووایاره لاشي له بوسې وروسته دي ونهنیومه ولوېدمه سړی غورځېږي چې تازه له مېکه دي راوځي او د ولس یون غواړي بیدار یې په تیارو کې غواړي دا څوک غږېږي که خبرې له ډېوې راوځي او شعر دی چې نور چاته مه ګوره د زړونو بیماری ډېره ده یو زه پوره یم چې مې سترګې درپسې راوځي نور چاته مه ګوره د زړونو بیماری ډېره ده یو زه پوره یم چې مې سترګې درپسې راوځي او په دې پوهېږي خلک دلته راځي څه له راځي په دې پوهېږي خلک دلته راځي څه له راځي دې دشتو غرونو کې غزله خزانې راوځي په دې پوهېږي خلک دلته راځي څه له راځي دې دشتو غرونو کې غزله خزانې راوځي شعر انتخاب دی یار او شعر دی چې ګېډه مړه وي که نهره وي پروا یې نه وي بایللې مینه داسې لمونځ دی چې قضا یې نه وي ګېډه مړه وي که نهره وي پروا یې نه وي بایللې مینه داسې لمونځ دی چې قضا یې نه وي او ما په چوکو ناستو خدایانو ته سجدې هم وکړې خو زه یو داسې دوزخي یم چې ګناه یې نه وي ما په چوکو ناستو خدایانو ته سجدې هم وکړې خو زه یو داسې دوزخي یم چې ګناه یې نه وي او پښتني جونه کم نصیبې دي له خدایه جار شم غیږ له د داسې سړي ورشي چې شیدا یې نه وي یار سم خیانت دې وکړه مننه بیا بیا ووایه دا زموږ علمیه ده د پښتني معاشرې بالکل پښتني جونه کم نصیبې دي له خدایه جار شم غیږ له د داسې سړي ورشي چې شیدا یې نه وي او بیا ووایه دا شعر بیا ووایه مننه پښتني جونه کم نصیبې دي له خدایه جار شم غیږ له د داسې سړي ورشي چې شیدا یې نه وي او تا د دې خاوري شرمیدلې سیاست ولید تا د دې خاوري شرمیدلې سیاست تورید دل تا غه سړی بادار شي چې حیا یې نه وي تا د دې خاوري شرمیدلې سیاست ولید دل تا غه سړی بادار شي چې حیا یې نه وي او پر روان حال زما نظر غواړي مبهمي غواړي ما سره داسې توري نشته چې معنا یې نه وي
پروان حال زما نظر غواړي مبهمې غواړي ما سره داسې توري نشته چې معنا یې نه وي او چې نه سیلۍ ګوري غزله نه باران ته ګوري خدای دې یو داسې جانان راکړي چې سودا یې نه وي. یاره څه حد دی یا زما ماتې حوصلې راځه راپسې مره کاږه خپې راځه او فکر دې مات نه کړو جمود جناب له کتابونو د میلې راځه او د یو سړي په مرګ جنت لا زم استغفر الله ته ځي راځه او شعر دی چې زه د وجود نه بهر ناست یم ته هم روزه لکې مرې راځه او زما د ګیرې نه لوېدلې تار که د اوربل جما لوړي راځه او غزله تا او ستا مزاج توبه په ښایستونو پسې مرې راځه سو عالم جنکی په حوالات کې زما هلی مقدس زما ذات کې او دا د اوس په تهجد غږېدم د یو ښکلي سره ناستوم جومات کې ډیر ښه شی دا د اوس په تهجد غږېدم د یو ښکلي سره ناستوم جومات کې او دی ولس لیدل د وینو سیلابونه مګر به هم مشغول په تسبیحات کې دی ولس لیدل د وینو سیلابونه مګر بیا هم مشغول په تسبیحات کې او غزل بیا د چا په غیږه کې سریخې غزل بیا له چا نه څه غواړي زکات کې او څو شعرونه نور دي چې ژوند مې ماخلا جرګه را سره وکا د ټوپک خلاف ناره را سره وکا و زما او ناکامیو ته لیواله راځه چې اوس قدمه را سره وکا و زما او ناکامیو ته لیواله ډیر ښه دی راځه چې اوس قدمه را سره وکا او ما درجار کړي ستا د 200 تصفونه څو خبرې په چمبه را سره وکا ما درزار کړي ستا د 200 تصفونه څو خبرې په چمبه را سره وکا او د دښمن نامه مې مه را سره اخله خو په مړو مې نوحه را سره وکا او شعر دی چې د غزل فکر دی خدای ګو که بندي که د غزل فکر دی خدای ګو که بندي که که تا هره ډرامه را سره وکړه د چا د زړه درزا ته نه ګوري اسمان ته ګوري یو ښکلی وخت په وخت ګړۍ ته ګوري ځان ته ګوري او شعر دی چې د بارانه په شپه هم شیخ په ښکلو کار نه لري او پنسوره ورسره لاس کې د ایمان ته ګوري ډیر ښه شعر دی یاره د بارانه په شپه هم شیخ په ښکلو کار نه لري او پنسوره ورسره لاس کې د ایمان ته ګوري او ته عزم وکړه چې دا خاوره جنتی خاوره شي خدای خو په خپلو فیصلو کې ستا ګمان ته ګوري او ما ګرځنده په چاره جي خیمه کده کې یاره خلک چې شک ناشک کوي اول انسان ته ګوري ما ګرځنده په چاره جي خیمه کده کې یاره خلک چې شک ناشک کوي اول انسان ته ګوري چې ما خپلې خاورې پسې راوړې خدا چرته لاړه هغه مغروره مقدسه هوا چرته لاړه او هغه د ډک وجود مالک شپې له هم راغلی اوس مې د زړه نه د ګناه اشتها چرته لاړه او شعر دی چې زه په رکشه کې ناست یم شور دی غږ دی نه اورمه خو د څیرو موټر کې سپینه رڼا چرته لاړه زه په رکشه کې ناست یم شور دی غږ دی نه اورمه خود زیرو موټر کې سپینه رڼا چرته لاړه او په نیمایي ودرېدم ستا ته بلتانه په قصه یارانو چغې کړې چې وایه نو بیا چرته لاړه او ما سره هیله د ژوندون وه خو غزله یاره ستا د شدیدې بېروخۍ په بنا چرته لاړه ما سره ډېرې هیلې وې مګر زندۍ پرتې وې زما په جیب کې د ټوپک پوچې ګولۍ پرتې وې ما دیوالونه نیول چرته چې بتلمه یاره ما پورې سترګې وي خو تا ته په بلۍ پرتې وي او شعر دی چې زموږ د دواړو سرمایه څومره وه ښه ډېره وه ما سره ته وي او د تا سره والۍ پرتې وي زموږ د دواړو سرمایه څومره وه ښه ډېره وه ما سره ته وي او د تا سره والۍ پرتې وي او بوتل د زهرو په 1500 روپۍ خرڅېده زما په جیب کې ایله 200 روپۍ پرتې وې او عجبه دا وه چې د خپو نه اویزان هم ومه او شنې جنډې مې جیب کې هم د ازادۍ پرتې وې او شعر دی چې غزله یاره د چا خوله د اسرافیل خوله نه وه
گینی په ار دکان کې خې ډېر شپې لې پرتې ډېر خدای بس ډېر خدای ډېر مننه غزل یارا اغه کله چې د سړی په شعر باندې سکوت راشي نو بیا په کار ده چې ښه شاعران سره واوري او غزل مومن هغه شاعر دی چې بلا نوی نوی خبرې شعر ته راوړي دي مالې ډېره مزه راکړه دي دوره وخت کې ما دي دوره مرکو کې دا ډومبۍ مرکه وه چې غزل مومن د هر یو شعر نه ما خوند واغسته تاسو هم ډېره مننه چې موږ سره تر دا دمه پورې ناستې او تر بل پروګرام پورې اجازت راکړئ الله پامان.